أنت خبير بأنه لا توجيه لهذا الكلام أصلا. دې لګي په دې ځای کې اوسه پورې مسله دار روانه وه خطاب الله تعالى المتعلق بأفعال المكلفين بالاقتضاء أو التخيير أو الوضع او الوضع قید ته ضرورت شته نشته دی پاګې باندې د معتزله طرف نه درې اعتراضات او د هغه شافعي کافي جوابات د هغه نه پس مصنف چې هغه دا ویل لكن الاول لكن من الحكم الوضعي لكن الحق هو الاول لیکن حق چې دی اولنې مذهب دی هغه چې دی چې قید د وظیفه کې اضافي کړل شي قید د وظیفه کې اضافي کړل شي دې په دې باندې اعتراض کوي چې مصنف ته چې وای قید د وضع ضروری دی مصنف سوي قید د وضع ضروری زم چې قید د وضع ته ضرورت نشته شارح وی قید د وضع ته ضرورت نشته او مصنف چې دا خبره کړله چې قید د وضع ضروری دی دا غلطه ده دا څه دی غلطه دا خبره غلطه ده چې مصنف وی چې قید د وضع ضروری دی زم قید د وضع ته ضرورت نشته خو شی په دې باندې اعتراض په څه باندې دی د مصنف په دې قول باندې دی اعتراض کوي چې قید د وضع ته مصنف وایي چې اول وضع بالاقتضاء او التخيير اول وضع اول دا وضع نه دی مصنف وایي چې دا وضع قید ضروری دی یوه په تعریف کې د وضع قید ته ضرورت نشته وای وانت خبير وای ته په دې خبره کې خبرداري چې انه لا توجيه لهذا الكلام اصلا چې د مصنف د دې کلام د لپاره هیڅ قسمه دلیل او هیڅ قسمه توجیه نشته دی چې دی وی چې لكن الحق هو الاول چې حق اولنې دی د دې کلام تصحیح سره د سره صحیح کېدل شي وی اول وضع کې ته ضرورت شته دی نه ولی په تعریف کې خلک غیر داخلي کې خارجي اداره ته وایي چې غیر اشیاء په تعریف کې داخل شي که خارج شي خارج صح خیال له جی سری ها توضیح تلوي ته والله اسکه ځان به لیونه کوي ها تعریف کې خلق تعریف یې د دې لپاره چې غیر افراد خارج شي او داخله نشي و اشاعره چې دي اشاعره دوی د وای والله دا فدی کې اشاعره چې دي دون تعریف را نقل شوی دی چې حکم څه ته ویل کیږي دوی حکم وی کلام نفسي ته حکم څه ته وی کلام وضعي ته حکم نه ویل کیږي ته چې پکې اول وضع قید داخل کې نو کلام نفسي به زموږ د پکې څه شامل کا کلام نفسي کې د کلام وضعي هم شامل کا کلام وضعي ته نن ورځې پورې چرته اشاعره حکم ویل نه دي حکم څه ته ویل کیږي خطاب د الله تعالی ته وي ټیک شو وی پکار دادا چې ته پکې داسې قید ولګي چې اول وضع خارج کې چلو کې دا وضعي حکم نه دی د خارج کې د خطاب نه ویل کیږي د وضعي ویل کیږي تکلیفي وت نه ویل کیږي وضعي وت خلق چې وضعي وت وی دا کلام نفسي د الله نه دی دا وضعي دی ټیک شو ممله تعریف داسې پکار دی چې گویا کې دا وضعي اشیاء خارج کې نه دا چې ته داخل کې مطابق اول وضع کوي دا ضروری دی ځکه چې چیرې شي دا شی پکې داخل شي نو زه دا د طالب د تعریف پکار دی چې زفرعلی او ماندو د ټول پکې داخل شي ټیک دا ټیک دی نه دی ټیک موږ د تعریف د څه پکار دی چې دا ماندو دي خارج شي السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه چل خیر دی وګیا خیر دی الحمدلله خیر دی چې تاسو نو تاسو ځان خپل په میلمنو په دغه باندې ورسې تمای دې مسله کوم ماشاءالله یو ډېر خپل پروګرام وو هغه استجولات په پرونو وی الله څنګه نشته الله دې خیر کې ان شاء الله اسانه راستي ته وزرازو یو جولات په پرونو مسؤل دی ما یې نه سمو پروګرام ماشاءالله ډېر مزیداری کړو ډېر ښه چلیدو خدمت ولا کسانو تاسو ډېر ښه او دغه والا پروګرام ډېر سیټ وو ماشاءالله زم ډېر مزیدار دا زیاده چارو چاو
ماته ډیره ده او د لپاسه په کور دی کنه او کنه زما مونږ سره ماته دا چې شادیان لګي چې ما زما مطابق دا لاندې ډیره ده لپاسه نو په د لینډر کټ دا د کور غولې دی چاته ها ډیر مزیدار پروګرام و زم ډیر مزیدار هر حالات سره ډیر برابر و یار او سو دا خوشي هونه په پروګرام اخیره پولیټیک چلی دی نه هر څه ټول ماشاءالله ملګری ډیر خوشاله و اوس ما ظاهر نه بل ځکه ها وسه اشاعره د حکم تعریف کړل 25 سره په خطابي کلام نفسي سره او وضعي چې دې چا کلام نفسي نه دی ویلي وضعي همیشه د بر حدیثي دښه لہذا موږ له یو د چیز په کار دی چې هغه سر دا وضعي اشیاء خارج کې نه دا چې داخل کې او مصنف وي والحق هو الاول اولنې دا چې داخل په کې تولګه چې داخل شي پوه شو به دی باندې د اعتراض د مصنف باندې پوه شوي چې د شارح لګي په مصنف دا اعتراض کوي چې ته وایې چې دا قید د وضع په کې ضروري دی قید د وضع د په کې ضرورت په کار دا چې دا وضعي خطاب چې دا خارج کو ځکه اشاعره تعریف کوي کلام خطاب الله تعالی که حکم څه ته ویل کېږي د الله خطاب ته ویل کېږي وضع ته نه ویل کېږي نو ته پکې دا اول وضع قید ته وایي چې دا ضروري دی ځکه چې دا شی دا پکې شامل شي لہذا دا خو غلط شی شامل په دې کې چې هغه د حکم حصہ نه ده او ته وایي چې داخل کې نو تعالی خود چیز په تعریف په کار دی چې ته وایي چې چلو شي خارج شي پوه شوي په دې باندې مصنف په دې اعتراض باندې پوه شوي د دې نه موږ جواب کوو ته چې کوم اعتراض کوي صرف او صرف د تعنت او د حسد په بنیاد ته کوي ځکه چې شافعي ټیک شو اصل مسله مخکې هم دا تیروتې ده چې اشاعره درې ګروپ دي په دې کې اشاعره درې ګروپ دي یو ګروپ کې دا دی چې آیا وضعي چې دا خطاب دی کنه دی نو یو ګروپ چې دی هغه وی دا خطاب نه دی بقای دو ګروپ وی دا خطاب دی حکم چې دی وضعي چې دام څه دی خطاب دی دام څه دی خطاب د الله تعالی دی او مصنف دا هغه چا ذکر د سره په خپل کتاب کې کړی نه دی چې کوم کس وی چې دا خطاب نه دی اشاعره کې دا ګروپ ذکر نه دی کړی د مذهب چې روان دی د مصنف هغه د چا په مذهب روان دي د بقای دو ګروپونو په حساب روان دي ته لګي د اعتراض د پاره چې کوم مصنف ذکر نه دی کړی ته صرف دغه مذهب را نقل کوي او اعتراض کوي دا خیال له لہذا دا اعتراض ته بیکاره دی اما اول دی وی د دې دا اشکال چې زما دوه درو وجونه ثابتېږي اول دا فلان الخصم اشاعره چې دي خصم نه مراد څوک دی اشاعره چې دي يمنع منکوي كون الخطاب الوضعي حكما چې وضعي دا غوږی شي وي حکم نه وي او دا منکوي دا خبره نه مني چې وضعي چې دا حکم نه دی صرف چې دی خطاب نفسي حکم دی ويصطلح على تسميه بعض اقسام الخطاب حكما دون بعض او اصطلاح جوړي په نوم ورکولو د بعض اقسام ته د خطاب حکم نه بعضو دا او کلام نفسي ته حکم وي او کلام وضعي ته حکم نه وي نو فكيف يجب عليه ذكر الوضعي نو سرنګ ته وایي چې لازم دی سرنګ به لازم شي په دوی باندې ذکر د وضعي قید په تعریف الحكم په تعریف بل كيف يصح برنګ څنګه رنګ به صحیح شي دا خبره واما ثانيا دویم یو خدا شو دویم دا شو یو د دې د وجنا چې د اول وضع قید ته ضرورت نشته دی چې اشاعره دا شی نه مني اشاعره دا کلام نفسي ته حکم وي او نه وي او کلام وضعي ته حکم نه وي دویم دا دی چې کلام تکلیفي دوی خطاب تکلیفي نه دی دوی عام غني دوی چل کوي عام غني عام معنا دا چې هغه کې اقتضاءً کې لاندې تصریحي کوم شی چې صراحتاً ذکر وي او کوم چې ضمناً ذکر وي دې دواړو ته شامل ګرځي دې دواړو ته چل کوي شامل ګرځي نو چې یو شی یو ځل شامل شو نو دوباره چې ته ذکر کوي دا تکرار دی کنه دی نو یو ځل ضمناً شو او بل ځل صراحتاً شو یو ځل ضمناً شو او بل ځل بالاقتضاء په اقتضاء او تخییر کې دنده د کلام د خطاب وضعي هم شامل دي نو اول وضع قید ته ضرورت پاتې نه شو
د دې اعتراض نه د مصنف شارحینو جواب لیکل چې یو شی ضمني ذکر شو دا خبره نه منه کوي چې ته صراحتا نه را نقل کوي لکه سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام اسرى د شپې تک ته وي او من المسجد ليلا دم شپې ته ویل کیږي یو شی ضمني ته ور ذکر دی ورستو صراحتا دا منه کوي خو نه د زیات اولاد چې ته ذکر کوي ټیک شو واما ثانيا د دویم اوجه ده فلانه يمنع اشاعره من کوي كونه خارجا عن التعريف چې دا خارج نه دی تعریف نه بلکې داخل دی په تعریف کې بس طریقې سره ويجعل الخطاب التكليفي غرضي هغه خطاب چې هغه تکلیفي وي عام منه د دې حکمنا شامل له دی چاته وضعیته فأي ضرر له في تغاير مفهومها نو وګویا کې کته مفهوم د دې بدل له اس مثلا نشتی فأي ضرر کوم ضرر دی چې مفهوم د دې بدل له بل كيف يتحد مفهوم العام بلکې سرنګ وشي مفهوم د عام اتحاد براشي مفهوم د عام او د خاص على ان قوله المفهوم من الخطاب الوضعي تعلق شيء بشيء فيه تسامح خام فكيف يتحد سر بل كيف يتحد بل رنگ سرنگ به یوځای شي مفهوم العام د خاص سره على ان قوله د دین علاوه دی وي یو بل اعتراض کول غواړم یو سیل کومه یو اعتراض وکړه په دوه دلایل سره ثابت کړ یو اعتراض یو کو او اول الثاني په دوه اعتراضات سره ثابت کړه او دوه اعتراضات جوابونه شارحین چې کوم را نقل کړي دا غي جوابونه ماته استو دوی مصنف یو غلطی کړل مصنف چل کړل غلطی کړی دا وای هغه غلطی دا کړل چې دی وای د خطاب وضعي تعریف کړل تعلق شيء بشيء تعلق دی وای دا څه نه وکړ دا څه پکاو خطاب تعلق شيء بشيء پکاو خطاب تعلق دی یو دا اعتراض کوي ها على ود دين ان قوله سواد دين چې دا قول د مصنف المفهوم من الخطاب الوضعي چې فهم کیږي د خطاب وضعي نه هغه سوی تعلق شيء بشيء فيه تعلق شيء بشيء فيه تسامح په دې مصنف چل کړل غلطي کړل معنا دا چې ان المفهوم منه د دين څه دی الخطاب بتعلق شيء بشيء الخطاب بتعلق شيء بشيء بكونه سببا له او شرطا او مانعا دسوي مكان وقوله وبعضهم حرف دا وسو دا شارح لګي په مصنف باندې بل اعتراض کوي